السلام علیکم. بیسټ فور یو چینل ته ښه راغلاست. نن درته بیا هم یو زبردست او ښکلی اپلیکیشن در پیژنم. که په واتساپ کې تاسو چا سره چټ کوئ یا مو چا سره چټ کړی وي او غواړئ چې د نورو دوستانو څخه محفوظ وساتئ چې پر تاسو پوه نشي چې تاسو چا سره چټ کړی دی په واتساپ کې، د دې دپاره یو ښکلی زبردست اپلیکیشن در پیژنم چې د هغې پر مټ کولی شو واتساپ لاک کړو. د هغې اپلیکیشن نوم دی واتساپ لاک. دا اوپن کړئ. کیپ یور پرایویسی سیف. صرف دلته په سټارټ باندې کلیک کړئ او دغه برنی چې تاسو ته ښکاري واتساپ دا به آن کړئ. دلته ته کولی شئ چې خپل یو پاسورډ ورکړئ. نو فعلال دپاره 1 2 3 4 دغه پاسورډ دی زما د دې لاک او زه دا اوکې کوم. دلته وایي ایمیل ورکړه، ایمیل ادرس غواړي درنه. کلیک to choose an email. دلته ورته زه خپل ایمیل ورکوم. او له دې څخه وروسته I have read and agree دغه بورته آپشن به آن کړئ. ټیک مار به کړئ او له دې څخه وروسته به اوکې. دلته پلیز allow usage access پر دې به کلیک کړئ. او د ټولو نه لاندې چې کوم دی واتساپ لاک دا به آن کړئ. صرف به دا آن کړئ. بیرته بیک ځو او دلته پلیز allow draw our apps پر دې به کلیک کړئ او دا به هم آن کړئ. allow permission. وروسته له دې څخه واتساپ ته به ورشئ او دغه آپشن به آن کړئ. له دې څخه وروسته که تاسو غواړئ چې دغه واتساپ دغه لاک چې کوم دی دا څوک له ستاسو موبایل څخه ان انسټال نه کړي نو ان انسټالر دا آپشن به هم آن کړئ. او که غواړئ چې دغه بیخي ستاسو د موبایل د سټور نه بیخي ختم نشي ګوګل پلی چې کوم دی دا به هم آن کړئ. د دې دواړو آپشنونو فایده دا ده چې یو کس نشي کولی چې دا ستاسو له موبایل څخه ان انسټال کړي. دې دپاره فنګر پرنټ پاسورډ هم تاسو لګولی شئ او پاسورډ چینج کولی هم شئ. د دې څخه وروسته یو بل سیټینګ کوو دوستانو. انټریکټ ټو کور پر دې به کلیک کوئ او له دې څخه وروسته واتساپ او دا آپشن به آن کړئ. دلته وایي کلیک 3 time and the new chat button to unlock. دغه آیکن چې تاسو ته ښکاري دا باندې به تاسو 3 ځلې زر زر کلیک وکړئ. هله بیا تاسو کولی شئ خپل واتساپ چټ ته داخل شئ. نو زه اوکې باندې کلیک کوم. دا سیټینګونه چې کوم ما وکړل دا وکړئ په خپل اپ کې. له دې څخه وروسته غواړم چې دغه خپل د واتساپ لاک ته پاسورډ بدل کړم. ایمیل هم بدلولی شئ، پاسورډ هم بدلولی شئ. یو فنګر دی د ګوتې سره پر لاک لګولی شئ، یو پاسورډ چینج کول دي چې تاسو پاسورډ او ایمیل دواړه چینج کولی شئ، او بل پیټرن لاک هم ورته لګولی شئ. خو زه صرف پاسورډ چینج کوم او چینج پاسورډ باندې مې کلیک کړ. مخکې زما پاسورډ 1 2 3 4 اوس ورته 1 1 4 4 و بیک کنفرم هم ورکوم همداسې. او له دې څخه وروسته نیکسټ کلیک کوم او بیا هم نیکسټ. سیو باندې کلیک کوم. زما پاسورډ تغییر شو. اوس ګورو چې آیا زموږ واتساپ لاک شوی دی که نه. زه په واتساپ باندې کلیک کوم. ګورئ دوستان زما واتساپ
لاک شو. چټ چې کوم دی هم انناون راغی، چټس کې هم څه نشته، کالز هم همداسې دی او کیمرا هم کار نه کوي. څنګه کولی شو چې بیرته واتساپ چټ ته داخل شو؟ دا خو لاک شو. له دې طریقه موږ کولی شو چې واتساپ لاک کو. یو ښکلی زبردست اپلیکیشن دی دوستانو، پر دې باندې کار وکړئ، ډېر ښکلی او زبردست دی. بیرته به د چټ ته راشئ او دغه آیکن ستاسو په نظر راځي، پر دې آیکن به 3 ځلې کلیک کړئ. کله چې کلیک کړئ نو تاسو نه هغه پاسورډ غواړي. هغه پاسورډ چې تاسو مخکې ترتیب کړی و، چینج کړی و، نو هغه پاسورډ به ورته ورکړئ. کله چې پاسورډ ورکړئ ګورئ ماته هغه کسان ظاهر شول. سټیټس کې هم کار کوي، کالز هم کار کوي او کیمرا هم آن کیږي. امید لرم دغه ویډیو ستاسو خوښ شوي دوستانو. یو ښکلی زبردست اپلیکیشن دی. د دې پر دې باندې موږ کولی شو چې واتساپ لاک کو.